یاد کر لگی دو تلو او نیکا عظمت خانا سو پیسے شوی دو سو روپی حج دا لرگی بے زمان کور ترو لے گی دا فکر مکاو تے زا کور تا لرگی ضرور سی زا یا لکا تچرسی گوندے گودام خال زا زا کور تا زمان ادن چھے خوب نرازی جی والے سڑے اچھے اس کا ولی ایک بخت انگریزانو دا چای دا سی نشرہ حصی دا چی ویس کے کنا نو ٹول بدن پی ٹکور شی وسڑیا آقا بچے میں چرتا دے چیو پیالے چی خوز کلے وے نا غلامی تنور دے لرگی ہوئی دی ترو سرانو لو را بشی خیر دے استاد دا کسان گرو لے گا چی دا لرگی کس کی شابا پخیر آگا سلطانا پخیر پخیر لرگی دیرو رو وظالم پستر گوڑن دیسا در تخکاری نسوے پیسی راکاوا پیسی دا سی چل باؤ که بابا میوے چیو پینززر روپے باتی زیاد چی راوڑے بیا با حساب کاؤ آو آخلا پینززر روپے اورش چا چی سار وقتی نور لرگی رو رو فیدلتا خا او باش تریا تریا کسانو تا ہوئے چی دا لرگی زرزر کنزی زمان دی مخامک چوکی کار دیزا بیا رادم شابا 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 یا خدایا او خوب پسار وقتی نا وقتی بس یار زماغ بس تے زدر نلارم اے خانیہ زی چرتا یو بخورانا تا ختمہ ما ختمہ کا خمانا تا ختمہ کرے زفوشوے یا بٹ دا ٹوڑے گھٹے اور یا بار سبیلے بیا بدے چی ما در تیو ظلوی چی ما لو بختم کا نو ما ختم کا اس دا چاگا پلارم پا ما باندی لو با نشی کولے لو با خوب استاغ نکم کئی یاسمین یاسمین لاند راشا بڑوں باندی کل باغ خور اکرم چھتا پی قدمون ایک دی سلام کم سلطانہ یاسمین نن می جواری گتلی دا پجیب خدرونیم زکم دا سرگ لگ سرکلی دا او تال راغلم کتو مالتش جیبم راغلی وی نزما قبول وی سلطانہ تا
ځکه چې ته زما د زړه سلطان یې. د زړه سلطان راته مه وایه کمکلې، زه ستا د زړه سلطان ملتان نیم. ګورې ولې به نه وم، ته خو زما ځان یې، زما جون یې او زما مینه یې. اسې خپلو کیو مینه مینه لاسه ته وایي. مینه مینه خو د دوو زړونو تړون ته وي سلطانه. خو ما ګورې اوسه پورې دا زړه چاله نه دی ورکړې او نه مې چا سره مینه مینه کړې ده مړې. داسې مه وایې سلطانه، هسې دا زړه مې چرته ډوب نه شي. هسې په ځان سا ډوبې مراوله، زه خو هغه بې تخته سلطان یم چې نه په چا کار لرم او نه په سر تار لرم. په زړه خوشحالومه چا سره مینه مینه نه کومه نه کومه نه کومه. اوی دا زړه ځواني مرګ مې نه دی، دی راته وایي چې معشوقو سره صرف زړه پېښورې کوه. خو مینه مه کوه پاګله، مینه مه کوه پاګله، مینه مه کوه پاګله، مینه مه کوه پاګله. خبر کا سم نہ سر دے مینا مکو پاگلا.
شم لوني زودا تدميني صدر بلين شم عند ميساني ديار فرق طيماني ديار بزر دينار مكري دغم ستار مكري ويو شيرونا ومصري مخاني مخاني ويو شيرونا ومصري مخاني مخاني سرگ پیمانی دیار خمار خمار نکری خطا پلار نکری بجانان شنڈ میں خانے میں خانے میں خانے بجانان شنڈ میں خانے میں خانے میں خانے يا الله يا سريع تخدع كيغا تشيغي دزولا سعر سغم نشتري لكلام رش بطير شوا وطرس بورا غكور ترى نغلو داغو فكر مكة وخزي بدمال علرته چرته بدمال سربناسي رابشي عظمت کاکا عظمت کاکا تو کیا لکھا اطبائیم تانی نا راگلیم یا اللہ خیر سلام علیکم خواہ علیکم السلام سلطان ستا زیرے آو جی زمان زیرے بیگا غلی جوارے پاڑا کے سڑے زخمی کرے دے جوارے کے سڑے زخمی کرے کچھ کم دے جی اگا پتانا کے دے انسپیکٹر سے دادا سلطان ضمانت نامہ ٹھیک دا حوالدارا جی سلطان دا والات نرو باسا خجی دالکا سبارو کا مڑا اے سگرٹ کما اسلام علیکم اسلام علیکم اسلام علیکم پخیر وشیسے پخیر اسلام علیکم جی زماغ بیگانے شیدی خیلو کنا زشیزو زشیزو واہ سلطانا بچے واہ منم سلطانیا جنن گئیو پختون پلار دزوی زمانت یاوی ڈمی اوکو ڈمی یار بابا چی چر تا گورم نت تب راتا مخیطا ولا مخیطا ونیم ولا چی تمی شاعتا نودری دی وکم بخت تود اومد بدملو جوار گرو در دمو پتا روکیو خورا دم را سو چکا چی تیو پختون کرا پیدا ہے او پختون سر دا سیزونا نخی سلطانیا نخی یار بابا یو خو تا داخ پل پختو ار وقت دا وگنی ولی او تاوی را تاوی را تا تاوی را تاوی را تا و بابا قربان شم تانا لگ می دی خپل جون تا پریدا چی کل ستا عمر تا ورسم نو دا خپل پختو با پخ پل پخ کما داس چلو کا بابا چی توس کور تا دا نا وقت کی
او تیار کی کنه نظر دی کمزور ہے کنه زغدار پارم کنه بابا گورا کنه یا اللہ تا خیر ہو کنه دا چیزو کنه مشروطا کی مطکوری تب نور دلتا نو سیگی سی تب ماما کرا کری تا دی بس زبا ماما کرا نزما بس بس تاس بس بخم تڑلی دی او بچے تا بابا خبر دو منا یو سو روز کلی کی تیری کا دا خیر دا برا شی اوہو موری نن رات پتو لگی دا چی تم پا ما باندی دل تا تنگ گئے تم پا دی خوش آلے گی چی زدا کور پی دم آو بتا تنگیو ستا دا بدملے نا تنگیو بیگا دیو بدماش جو بلکو سواب دلا سا سو پرشیوی نو تا پسیو پا کچرو کے کم کم زی گرزو کم زی بگرزو بابا دی رشتیاوی بچے امان نسمون خبرا او بیال تکلی که زمون پولا پتی مشتا ده او خبر کار مشتا او ماما مامی ده دا سر دیر می نکی بچی دیر می نکی خدا موری چی تاسو ما دا زانا لیر کول غواری کنا نو دا بدر نلیر لارشم و اللہ کتاسو زمان بغیر دروٹای او نوڑای مخری آو یون ورائے مخرے آو سچن لے خزی دا جاری ولی سترگی خستام دکی دے سلطان پلارا او ماتا وے چی جاری ولی تخوی او پلارے پاسڑ بکارے کے دے خوز خوی او مورم کنا دوزو بیلتون نشم برداش کولے کم مور او پلار واری چی دا خوی اولاد دا غیلن لری خسو کم که دلتا می ساتو نصر آس غمی را تا جوڑو لو او چی دزانا می لرے کو نسترگو کمی اوخ کی نٹنگی گی یا پر اردگارا سما بچے پخپل آمار کیوں ساتے پخپل آمار کیوں ساتے خودرگا اگر در مالگرد خودرات کوه به اوغون پیخکاری در کم زیر نراغلی ملمایم خار نراغلیم خواه ملمایم چرت بزی علاقه دوزه او کل خزانه علت دم علت با چرت دی جسوانو دین ماما ملمایم تو رسوب خانو دیر ماما بیمه ونو مخی بودی ایلو کنه سریا آخو زمونگ اخپل سریه ده آه کینه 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 سریا مونگ سفتا گدیوی لاندی تیارو آوه او بوره ورده یک میره بابا رو رسیدی ماما جی اسلام علیکم وعلیکم سلام سلطان بچی تو ماما جی بچی سنگے گلو ولی گلو مولی راش او مولی تو کنا کلی سلطان بچی تو ستره مشی تیٹی خوئی کنا بچی زٹی کی مامی سلام علیکم وعلیکم سلام مامی دا سوگ دا اوی تو دا رفی جنی دا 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 ماما لون گل روک تا کنا خا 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 دا خو سم بانی چگت جوڑ شوئے دے مامی دا غا برنگ نا دا کنا خا نور تو سنگے سیاد میاد دی خدی طبیعت میاد دی خدی کنا ده بلکل دیکیم تا سینده ای
ظالمی دمر سپنسر کی نرا تر چوسات کی نرا نہ دابے کے اخر مل میں ظالمی وی والا کنا وی وی والا نیتا مارے تو نہ تو کو نہ دے دد خبر پری دا وا ورسدل چی پکتا دا گورے سی سنبھال کے دے کے ڈیر ضرور ضرور سامان نہ پرات جاؤ کرے راجے راجے کی نہ سلطان بچے میں کلی تو تو پڑو میزل را بھلے ادارا تو ہوا چی زمین دا کور در دا چاو خولو اغا ستاز دا کلی اغا تیکتی والا نلی اغا بادام گل اغا نیخ ستاز دا کور کسی مخی تا کس کم خام ها و شیطان پلار دیرا دا تلیفون کرو چی سلطان پا خار که دا خلکو سر جنگ جگری کی نو تالی دا کلی تا زر لیگم و نو تیس انبال کن ماما جی ماما جی تو پیماندار ہے تو لگ ما تو گورا زتا تا جگر مار کارم چختے در تا پیخ کی نو بیا خوبا تی مخ نارے کنا دسرین اگم دوادری سا پیڑی پورتا کی کنا او بچی دا خار خبر بیلا دا او دا کلی خبر بیلی دل تا خو طول پختانو سی او او را دی کلی تا راگ لی کنا ما سر با دیر پا شرافت جون تیرے او ما سر با زمیداریم که او چی چا سر جنگ جگلی اونکی یعنی دشمنی بزان لپا بیا واخلی ولی ماما جی گینی زلی ونی ما زتا تلی ونی خکانم چی حسی بیسا بخلکو سر جنگ جگلی کو ما بس ماما جی اوز زرالم دا خیر سر اوز تفکر مکاوا اوز بدر لکه خیر زهار سکوم دا کور ما تا گوڑا بم در لکوم چیلو کود لب در لکه یام روڑم دا خیر سر او زمیداری بم در لکوم او کلبا با در سرائی کنه آغا بم در لکوم او تکتر بم در لچلو ماو او دا خیر سر داسی چل بکو کنه چی ور سر با دا کلی سیل سپاتم که واو کنه ضروری ده انسان ده آها بلکل دکتا دا کلی سیل سپاتی ضرور کوا خو یو خبرم واو را چی دا خانانو چم تا پهیر مر نشی پوشش ولی مامی دا دا کلی خانان سر سر خواره دی چی خلق با اخری بیم سر خواره ندی خو دا غوی یو انی از بین خور دا چی دا پردی سر سور ام پی نشی برداشت کوله وادوری دو زمانم چی تاسو نخپلی لاکه خانان یه سما خورکی تاسو نبغیر بلا خری شریش ملاوی ده و زماش بگرونه نورم دی چیزا اگوی سسلاو کم رو تاسو تا بجواب در کم درخو می خواهی چه تاسو طولو نام دل تا دست بورتا کم و بیا به دنیا وی چه نوروز خان پخپل حجره که ملمانه وشتل زرخ شای دل تلا که بیا ده ما ده خود رشته خیالم تاسو خزر که راقه و قسم می ده پا خداوی ده جل نام مخلاص کم زرخ شای دل تلا دادی سوکو نوروزا دادی سوکو که توم دغان دی ملمانه بیزتا که تو زمون خوص را بواده سوک کئی لون خوخ دو کونو شیده کستا دا یو سرگا جاری او کبلا خان دی خو زمونگا دا خور با یو رز دا بل کورتا ضرور دی زمون کورتا دا واده سزر رد پی اگر خانان و خور دا او دا خانان خورو پردی خدمتو نکی نا بلکل نا زمون خور دا ورونو اکی او نیاز بینا خور دا اغا با طول عمر هم پا دی کور که راج کوی راج آو You are good. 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 Good.
نیازبین خوره الله یې ټول ډېرو نجونو هم تاله درخي دا ستا نصیب دی چې مونږ په یې ټوله علاقه باندې بادشاهي کوو. تا د ښایست نه خو سپوږمی هم شرمېږي زما خورې، زما د خور په شان ښکلې خو په دې ټول علم کې نشته. د نظر مشي خورې، خدای دې ټول عمر یاداره ساته خورې، او که ستا یاده چا په ترسو کتل نو سر به دي پرېږم. الله دې نه کړي چې په تاسو غم راشي خورې، ګنې زه به دا ټوله دنیا په بله واړو، ځکه چې زه ستا په سترګو کې اوښکې نشم لیدې. زما ښایسته او نیازبینې خورې، ستا دې رونو په کلي کې دا اعلان کړی دی چې ته په کومه لار روانه یې، نو د کلي لاروي با دیوال ته مخ کوي، او که چا مخ نکو نو قسم مې دې په خدای وي چې دا غرونه به زه سترګې وباسم. او خورجانې، ته د اوو ورونو یکې یوه خورې، ستا ورونه اوچت اوچت غرونه دي، غرونه چې ورته ځمکه هم سلامونه کوي، او ته چې په کومه ځمکه قدم دې د هغې ځمکې خاوره به ستا ته سلامي درکوي. لالا، چې زما ستاسو په شان مینه ناک ورونه ژوندي وي، نو زه چا څه پروا کوم. زه چې کله ستاسو د مینې ته وګورم نو دا زړه مې ډېر خوشحاله شي. خدای دې هرې خور لا ستاسو غوندې کې ورونه ورکړي. هغه احسان لالا نه ښکاري؟ تو ما سل زلا پیا کڑی گل رو چی دا بانگ بسا ولاڑا ما تا شراتو نا مکوا لیوانی اس پیلا نی دکرا ما مینا خو لیوان توب دی اون دا غلی وان توب سمونگا چون دی صدا غوارم چی تا هر وقت سما مخی تم داسی ولاڑی او تا تی شراتو نا کوم منیشا جی نئی منیشا ملک دا پختو دے رسوا بشو ماستر اوکا دا ناکام چې مو ودرېږه پاست په بامه سرته
سفر کا کاکا جیلری کو میں لگ ساڑو اخرا بابا لالا میں دل تک خانہ جوڑی آو لوری سمر خیستہ دے دی واقعی چھ دیر خیستہ دے دی ہر طرف تا قدرت خیستہ نزاری دی آو بچی دیر خیستہ دے دی دا چیزو نا وقت شو اغرونو بدے انتظار کئی Thank you.
پریک دی دا جنائے لاج بری کسانو زما خور بوتلا او تاسو جوندی واپس سنگ راغلے سنگ راغلے ما بس کرے خان ما بس کرے ما با پخپلی بی بی باندے خپل زان قربان کرے وے خو افسوس زم مجبور ہو ما یا کون دیرو او زور دے نن تا سمونگ خانی تا بیغیرتے پا ہور کیو سدولا او نن بدی جوندی سدوم رادی سوکو نوروزا دخل خور غم دسرا نشته آیله بلا دا غریبانان دو ویشتل کم سڑے چی دا خپل مالک حفاظت نشی کولے اگر تیرا جون تیرولو ہی سک نشتا اگر دستی پو مر بوجل پکار دی او چاچی زما خور تا لاس چولے لے کمال اغل اصول اغل اوگونا جدا نکل زبالا خانی پریک دم Bye.
شپه په تیرېدو ده او زموږ خور تر اوسه پورې کور ته را ونه رسېده. خدای خبر چې هغه په څه حال کې وي. چلوې اون دغه زه د مطلوبانو نه بچ کړم. د بچ کولو دا مطلب خو نه دی چې دی د تا سره داسې اوږه په اوږه را روان وي. موږ خو خپلې خور سره د پردي سړي سورم نه شو برداشت کولی. خو ته پښتانه خو د زنانو نه دوه قدمه مخکې دي. زه خو بیا هم دې سره څنګ په څنګ راغلی یم. دا خبر پرېږدئ خانانو، شکر وباسئ چې زتم بچ شو. پښتو دې کړې ده ځوانه. دادی په مونږ ډېر لوی احسان کړی دی. د دې احسان په بدل کې داستا انعام. ډېره کچه خبره مو که خانانو، ډېره کچه خبره مو که. ما په تاسو څه احسان نه دی کړی. خپله پښتو مې پوره کړې ده او پښتانه چرم د خپلې پښتو سودا نه کوي. یا لکه مامورا دا لکم نرزوانو چی پخلکی او رولو او د خانانو خور تاسو نه په زور بوتلا. یو سړی دی مون سره ډډې ومږي او بیا دې نه په آرام په خپل کټ کې خوب وکړي. نه لجبر خانه، نه په ایمان که داسې وشي. نه مامورا، نه په تشو خبرو مې نشي وړی. صرف څومره راته ووایه چې هغه سړی اوسو. اجبر خانه، هغه د خزانو د سبحان الدین ماما خوی و سلطان.
هر چا تب میوی چی مینم کوا پاگلا اوس گیر شوما پخپلا اوس گیر شوما پخپلا اوس گیر شوما پخپلا اوس گیر شوما پخپلا اوس گیر ظالما د عشق دا پیری دی د دې سر دا راکوز کا هاغ جنا د وورونو اکی آواز خور دا او طول پا دی بڑا باندی دادا تیز کوزی کردی سم کسا باندی پیر داسی بسوک ساروی نالا لی سنگ چگئی دا سری دا سک پری کئی او کدی باب دی نوی کنا دا پدی تی زامن لیتا کنا سمی بچی تی جولر دو گورا بیل بکا و باگلا بیل بکا و باگلا ام دا چگ خوبا ما خلکو توالی کنا چی مینه مکه و پاگلا مینه مکه و پاگلا مینه مکه و پاگلا اوز ز پخپل روح پاگلیم اوز ز د مینی پجال که داس را گیر شم چی نمیخ پیخ لاسیگی او نسر بیرنو ویم تا دنسیت کول خالیس پا شگو کی میتیازی کول دی ویم چی تا دوا پا نسیت مدو نکو کده نو زما یاری چی بدیل کی خوشحالی نخلیل خوشحال زاتا دویخ دیوزی زما چی تاتا می نسیت کولو های های زلی و نیم پا دی نیم چی تاوان دی پکی اور تا وردانگم کچاوی چی جانان دی پکی شیرینه، و شیرینه خیلی خودی، ولی چه دوی؟ زمان خور شیرینه چرته ده آقا ده خپل ملگر سره بار تلی ده یا ستا خودی، که زمان ده شیرینه خور با دیر خیال ساته زکا، چه زمان دیر نیازبین خور ده خو کل اکل اوی ریگما چه ده آقای ده نیازبین تو چرته زمان ده خانه پتکه ده خطول اندرکی اوز گیر شما پخبلا اوز گیر شما پخبلا
چنی نم کوا پاگلا ہر چاتا بنوی چنی نم کوا پاگلا اس گیر شم پخبلا اس گیر شم پخبلا اس گیر شم پخبلا اس گیر شم پخبلا مجبور کا مستانی نکی سٹول شو بدلا مجبور کا مستانی نکی سٹول شو بدلا اس گیر شما پخبلا اس گیر شما پخبلا اس گیر شما پخبلا اس گیر شما پخبلا سلطانی زمون دا خور دا سرنا لپتا راک کا عزت خو عزتی اگر که دیو دشمن ولی نی خود داست دیو پختون کور تران ننوتل دا پختنو بیزتی دا سلطانی چه دا بل پختون دا خور بیزتی کئی نو آغا خیر دی او من که ستا کور تران ننوتو نستا بیزتیو شوا که تا تو پا عزت و پا بیزتی پویده نو سلطان با مغسات وجلو داست با ته یو پختون کور ته نه را ننوتې موږ ستاسو کور ته ځکه را ننوتو چې موږ ستاسو
او ستاسو د کور بیزتی وکو هلا خو به د سلطان سترګې زمون مخکې تیتیږي. نه تاسو زما په جون د دې کور بیزتی نشئ کولی. ودري قايد دي غيرته بيك دي جمانور. موري اوس د جړانه بغیر نور کولی نشم.
خانانو خو مونږ تبو برباد کو خو خدای دې تبو برباد کی څه فکر مکو بچی تاسو زمونږ میلمانه او دا کور خپل کور غنا او ما خپل مور او کستا عزت ته چا په بدو سترګو کتل کنه نو زما زبر به سترګو باسي فکر مکو بچی چپ شو سلطانا ته یو نرزوانه او لاجبر همیشه و نرسړی خپل سر قربانای ته مې خپل دې دې رېت ذکر راوسته چې ما نه غوښته ما نه غوښته چې ستا غوندې یو نرځوان دې د داسې دوستانو د لاسه مړ شي لاجبر خانه ته پخپله نرې ځکه د نر سړي نه زارېږې کنې نن سبا خو د دوستانو قدر زیات دی نر سړی ګورې روک شوی دی او بیا په ناپېژنګلو کې چې تا ما سره کوم خو وکړه که زه پښتون یم نو دا به ټول عمر یاد ساتم کمو خانانو چې ته او ستا پښتو د خپلې بېغیرتۍ په دار باندې خېژولې ده هغو خانانو د لاسه مونږ ټول د مفروطیا ژوند تېروو زما د هر ملګري په مخ باندې د هغو ظالمانو د ظلم نښې موجودې دي هغه خانانو زما پلار ووژلو او زما په ځمکه باندې په زور قبضه وکړه زما د رور د واده په شپه خانانو د هغه ناوې وتښتوله او د هغې عزت یې تار تار کړو او بیا یې مړه کړه او کوی ته یې وغورځوله نو د هغو خانانو نوکر وم هغو ظالمانو په خپله دېره کې یو بې ګناه سړی قتل کړو او د هغه په جرم کې زه جیل ته ولېږلم ما د هغو ظالمانو ته لاسه څوارلس کاله جیل تېر کړو څوارلس کاله او زما پلار دا غی په مقابله کې الیکشن ته ولاړو او هغه ظالمانو دا الیکشن پر ورځ زما پلار وجلو ستاسو په شان نرانو یارانو سره چې مې مرګرتیا شوه نو بیا به درله زه په دې خانانو داسې سرکونډی واړوم داسې سرکونډی واړوم چې جنازې دپاره به کټم نه مومي د پښتو په ننګ مې وتړله توره زه ننګیالی د زمانې ما سلطانم سوکی تاسو زوی زمون گیروان تا لاس واچولو او زمون گا بیزتی ہے اکرا تخبل بیزتی پا بدل کی ما چکم بیزتی زست تاسو قوما داغی مثال با اولا پختن خواہ کی نمیلاوی گی دوم را تا نخکاری کنی داس حرکت بودی چریم نو کرے سنگا چی دا وینی بدل وینوی اما عشان دا عزت بدل عزت وی ستا سوزوی چه کم دا رسوائی دول زمون پا غالو که اچولی دی نن بستا سو پا بیزته آغا دول زمون دا غالو نکوزیگی نن بستا سو پا بیزته بانده دا دمه گدیگی
اس پر یو طرف تستاسو فریاد ہوئی او بل طرف تبا ایک گرگان شرنگا ما رول احسان دلتا نشتا كنت تاسو سره بي
تدي ظلمي ساب ضرور كله انك پتوش منای کی یو بل نسلسل مری مو کی نو پمشرانو او پدانانو چم لاسو چتئی زخو می غواڑی زخو می غواڑی زخو می غواڑی چتا چپدان پریکم پکما کن دچ بچی تاسو دا پختنه چبوی خنا سلطان نر دشمن سرا دشمنی کن خپل پختو گنی استاسو پشان دوسانو بانده دا خپل پختو نگوله خرابول دا خپل پختو بیزتی گنم دا خپل پختو بیزتی گنم تا تو پخپل خانه بانده ایر غاوی رئی کنا ایر غاوی رئی نن در نزد آخور بوزما او ایخ پل خانه تم جستا تو داخور مانوا پس راولی شوی لاړه خوري در نه بوتلا اوسک تاسو نرانی نخپل خورته وګټه زما شرمې دل رورا بد دام نه وي او بابا وګوش دلتا یو منټ هم نه ساري سچې جو بابا او دغه بابا د سلطان راتلو پوری سارشه چه غراشی نو بیا لارشه غریشا
تسوكي تمونغي ساري هنا خوا رازا شجو چرترواني بابا چپ چماتا بابا ونوائي تا هوني بدم لزي للاسا خو مونغي زهتر و رسيدو تا تا چزوه وائم بچاس رسترگي نشم لگولي تا پختون پلار او یو پختن مور پا شرمن و شرمیدل تا کم پلار بچی پا جرگو که که ناستو نن اغا چا سر پوزه که نیشه که ناسته تا خوز ما دا پختو پتکی دا خپل بدملی پا اوبو وینزلو نور تمانا سغواری اخواچا رازا خدی رازا موري بابا بابا اخوشا بابا يا موري تمي بابا دوه كنا جي سار شي كتاس دوار رانا لاري نزبا بياسري پاتش موري نزبا بياسري پاتش غلشة دا تياما غلشة تا پا وجه خمونگ تباو برباد شو افاشا غلشة افاشا بشي بشي او گوه کن لاج برا یار زما بابا و زما مور مانا خفلارا یار تو وای ما آخر سو گناه کرده زما سو کسور ده چه زما بابا زما مخ قتل نواری تا تا خوب پتا دلاج برا چه ما دا هر سو کرده نو دخپل زد تا پارا می کرده دخپل پختو دا پارا می کرده دخپل زد تا پارا می کرده و زما بابا زما بابا با سوک پوئی سوک با زما بابا پوئی سوک با زما بابا پوئی سلطانا دا اوخی دیو چکا آخر اغسطا پلار دی خو آغا ماخ پل دوی نگنی آغا ما تاوی چه تا بدماشی تا قاتلی تا مفروری تا دو زمان دوی نی آغا مورتا ملاو گورا دا چابا چه زمان بغیر دروتای یو نوڑای نتیره دا آغی امران مخوارولو آوران لارا دا مورس رو دیر لیوی سلطانا آغا دا دنیا هر غم برداشت کولی شی خود اولاد غم نشی برداشت کولی آز ما یکین دی که تا پا آغوی بسی لاری نا آغوی بتا ضرور ماف کی والا که ور پسی لار شما دا آغای تا خیال دی چه دا بدا آغای نا بغیر جونده پاتی نشم او تم ور پسی دا خپل کار کوا دا سزا ما یوازی پریک دا دا بداو گنم که زما پا دی دنیا کی هیچ سوک نشتا باسه موای سلطانا تا دلی ونه مینو خوزو پا طول جهان رسوا کرم او اس راتا تی ویچی زلا رشم سنگا لارشم زما جانانا تو خوز آسر دیر مینو کوم I'm
دغه سلطانی سر بیانا پکم ورته تاسو ما وینا غلا مرګ زیره وکو هغه ورځ با زتا ته تر مره مره نوټونو کې ډوب کم مو اجرتیان یو نو روسانا او مون بلے پیسہ ایمان روڑے دے بس بیانت تارا کل نوروز خانہ او سلطانے دبا بڑے دیرے ترسول زمون کار دے زمون زمان شمانو خبری مکوا تارونا زمون دوینو تگی دی او تمون سر درشتے خبری کے دا سنگا کے دیشی ولی نشی کے دے او سا اوس زما هیڅ تعلق نشته هیڅ رشته نشته د نوک نه غوښه نشي جدا کېدی هغوی پرون هم ستا رونه وو او نن هم ستا رونه دي هغوی سره ستا رشته نشي ختمېدی نشي ختمېدی د مرګ نه پس خو ختمېدی شي که نه کاکا نن نه پس هغوی زما دپاره مړه شو زه د هغوی دپاره مړ شوم دامنت کو مکاکا چیزا ما پسر لاس کے اگدا چیزا ما کڑی لوزن پورشی او زما پختو سر تو رسی پختو سر تو رسی Thank you.
سبحان الدين لور گل رخ بی بی سره شریعت میرا تا تا قبول ادا قبول ادا قبول ادا قبول ادا قبول ادا قبول ادا عظمت خان مبارک شاہ اے لو بخا اے لو بخا ستا مبارک شاہ بچی مبارک شاہ مبارک دیر خ احسانا دیر خ دمر لوی کار دیو کو سرے دو تڑلے امنگ دو خبر نہ کھڑو احسان امنگ ستا رونے ہو سے دشمنان دی نیو جستا پا خوشالے کی شنشو وا لا لا وا پہونا پر خو تا دخلی نہ اور غور زولو او نن نن مونگ ار سیر کر دے احسانا زیادی تا نا مونگ کرے دے یار مونگ دے تا نا مافی غالو احسانا رورا او د کاکا نه هم مونږه معاف کا کاکا مونږ تا سره ډیر ظلم کړی دی مونږ خپل رواندار خپل کور ته بوزو اول تبا د چا د لاسه چې زمانه زما زوی جدا شو د چا په وجه چې د یو پښتون پلار د پښتو پټکې په خاورو کې خاورې شو د چا د لاسه چې یو پښتنه تور سری سرطور افوا اغای کرا زمالو نشت لے نشت لے مون یو زلنا سل زلتانا مافی گوڑو کاکا مون ماف کا اس تاسو عزت زمونگ عزت تے او داغی حفاظت با مون دخپل زانا هم زیاد کاؤ عظمت خانا د ظالم د ظلم خلاف آواز اوچتول ډیر لوی جهاد دی خو ظالم معاف کول د هغې نه لوی جهاد دی که معافی غوښتو والا معاف کړی شي همدا د مسلمان نښه ده او دا د پښتون پښتو ده Thank you.
بنگري شرنگار کبینا تاسو زما کمره کې خیر خو دی خیر خیر دی آسانا مونږ تاله ډېر وخت درکو که چېرې تا خپل کار پوره کړی وي نو لږ بار لاړ شه چې دا باقي شپه مونږ دې سره تېره کړو لالا چغېږم دا زمونږ دغه دشمن عزت دی چا چې زمونږ خور په زور د ځان سره بوتلې ده ته خو د دې په مینه کې داسې ړوند شوې چې هر څه درنه هېر شو خو مونږ نه دې هېر کړي اوس په دا صرف یوازې ستا نه نمبر په نمبر زمونږ هم زړه خوشحالۍ زمونږ هم زړه خوشحالۍ پښتون چې ستاسو غوندې بېغیرته شي نو هغه نه غټ ته اوس په دنیا کې بل څوک نه یې خو زما غیرت لا ژوندی دی که څوک هم دې ته ورنږدې شو نو والله چې په وینو به یې لت پت کړم لت پت Oh!
بخير آغلي لوشي بچو لوشي بچے ناویلم چیر اوڑے دا زیتا سوور شے او پناہی پخپل لاس چے اس کے خب بچے رازا رازا خلی رازی دیکھو رازی رازی دیکھو دیکھو داو گو رہے غواری چی دی سرستا هم جنازو باسما خونا دا زکا جونده پریزما چی تدا مری خبالزوی سلطان تا پخپل لاس یوسی اغتا باوه چی نوروز خان دا مری دا خبال دشمنه پا توفک تا ترالی گلی دی What the fuck is it?
بابا